سلامونه نیکې هیلې احترامات ګرانو لیدونکو خدای دې وکړي چې ټول به جوړ او روغ اوسئ. نن تاسو سره په دې اړه خبرې کوم چې څنګه موږ تاسو کولی سو له یو سی ډي یا ډي وي ډي څخه آیزو ایمیج واخلو. دوستانو معمولا کله چې تاسو غواړئ خپل کمپیوټر کې وینډوز انسټال کړئ یا د وینډوز انسټالیشن وکړئ، نو تاسو ځئ بازار ته او یو د وینډوز سی ډي یا ډي وي ډي اخلئ. نو هغه سی ډي چې مثلا موږ تاسو که 15 یا 10 دفعې انسټالیشن وکړو، استفاده یې کړو، هغه سی ډي کیدای شي سکرچ شي په مکمل ډول باندې، کیدای شي خرابه شي یا ماته شي. نو د دې لپاره چې موږ تاسو په آینده کې له همدې سی ډي څخه استفاده وکړو، موږ تاسو راځو او د الټرایزو یا پاور آیزو سافټویر په واسطه باندې له همدې سی ډي یا ډي وي ډي څخه آیزو ایمیج اخلو، ترڅو موږ تاسو په آینده کې وکولای سو له همدې ایمیج څخه استفاده وکړو. نو کله چې موږ تاسو له دې سی ډي څخه یا ډي وي ډي څخه آیزو ایمیج واخلو، که چیرته دا سی ډي ماته سي، سکرچ سي، هیڅ کوم تاوان نه لري دوستانو، ځکه چې موږ تاسو سره د همغه سی ډي یا ډي وي ډي آیزو ایمیج شته خپل کمپیوټر کې. نو موږ تاسو بیا کولی سو په آینده کې که چیرې وغواړو کوم یو اس بي فلش ډرایو بوټیبل جوړ کړو او یا هم همدا آیزو ایمیج وغواړو په بله سی ډي یا ډي وي ډي کې رایټ کړو او همغه سی ډي بوټیبل جوړ کړو، بیا موږ تاسو کولی سو له همدې آیزو ایمیج څخه استفاده وکړو. نو د دې کار لپاره راځو اول الټرایزو سافټویر خلاصو. کله چې دا سافټویر خلاص کړو دوستانو، تاسو باید همغه سی ډي که د وینډوز وي یا د مایکروسافت افیس وي یا کوم بل سافټویر وي او تاسو غواړئ له هغه څخه آیزو ایمیج واخلئ، هغه باید اول د کمپیوټر په سی ډي روم کې واچوئ سی ډي او وروسته له هغو بیا کولی شئ د آیزو ایمیج واخلئ. نو اوس فعل حال له ما سره د وینډوز 10 سی ډي ده، سی ډي روم کې مې اچولې ده، زه غواړم د همدې آیزو ایمیج واخلم. نو د دې کار لپاره راځو الټرایزو سافټویر هم خلاص کړو، ټولز مینو ته راځم زه او دلته په میک سی ډي ډي وي ډي ایمیج باندې کلیک کوم. دې باندې سم کله کلیک وکړو دوستانو، تاسو ته یو بل صفحه خلاصیږي. اول آپشن چې ده سی ډي ډي وي ډي ډرایو، یعنی تاسو خپل کوم سی ډي یا ډي وي ډي سی ډي روم کې اچولې ده هغه باید دلته انتخاب کړئ. د ما همدلته انتخاب شوې ده. وروسته له هغو راځو دلته آوټپوټ فایل نیم. آوټپوټ فایل نیم یا چیرته تاسو غواړئ همدا آیزو ایمیج ذخیره کړئ دوستانو. نو له دې قسمته تاسو کولی شئ د همدې آیزو ایمیج موقعیت یا لوکیشن ورته انتخاب کړئ. زه راځم دلته ډیسکټاپ ورته انتخابوم دوستانو او دلته هم فایل نیم ورکوو چې همدا آیزو ایمیج په کوم نوم باندې ذخیره شي. مثلا زه ورکوم وینډوز 10 آیزو ایمیج په همدې نوم باندې ذخیره شي او فایل ټایپ یا سیو اس ټایپ یم آیزو یا ستاندرد آیزو فایل انتخاب شوی ده. دا راځو دلته سیو باندې کلیک کوو. کله چې د فایل لوکیشن او نیم ورته انتخاب کړو، وروسته له هغو راځو دلته آوټپوټ فارمټ. آوټپوټ فارمټ دلته باید تاسو آیزو ایمیج انتخاب کړئ. دلته خپله بای ډیفالت ستاندرد آیزو انتخاب شوی ده دوستانو. نور فارمټونه هم شته، بن یا نیرو، کمپریسد او داسې نور فارمټونه هم شته، خو موږ تاسو آیزو ایمیج په کار ده، موږ هم دا اول آپشن انتخابوو او وروسته له هغو راځو دلته په میک باندې کلیک کوو. میک باندې سم کلیک وکړو دوستانو، موږ تاسو یو څو دقیقې 10 دقیقې 20 دقیقې باید منتظر اوسو ترڅو همدا د سی ډي یا ډي وي ډي فایلونه انتقال سي یا کاپي سي. نو دا پروسه دوستانو وخت نیسي، ترڅو چې دا پروسه مخکې ځي زه دا ریکارډ پاس کوم ترڅو د ویډیو لینټ زیات نشي دوستانو. اوس هم موږ تاسو ګورو دوستانو چې د کاپي کومه مرحله چې هغه خلاص شوه او زموږ تاسو ایمیج له سی ډي څخه واخیستل شو.
دلته راځو ډیسکټاپ باندې موږ تاسې ذخیره کړی او وینو چې وینډوز 10 آیزو ایمیج یو ایمیج له سی ډي څخه اخیستل شوی ده او له دې ایمیج څخه بیا تاسې کولی شئ آینده کې یو اس بي فلش بوټیبل جوړ کړئ یا بله سی ډي یا ډي وي ډي بوټیبل جوړ کړئ او کولی شئ خپل کمپیوټر کې انسټالیشن مخکې یوسئ دوستانو. نو دا و دوستانو له سی ډي یا ډي وي ډي څخه د ایمیج اخیستلو طریقه. خدای دې وکړي چې زده سوي به مو وي. تر بله درسه مو په الله پاک سپارم. ښه وخت ولرئ. الله مو مل شه.